ولسمشر ډونالډ ټرمپ خبرداري ورکړ چې که اروپایان پر امریکایي محصولاتو تعرفې ولګوي نو موږ به هم د هغوی پر موټرو باندې تعرفې ولګو. امریکا د کاله 800 میلیونه ډالره د تجارت غیر متوازن تاوان لري، ځکه چې زموږ تجارتي معاملاتو پالیسۍ عاقلانه نه دي. نورو هیوادونو له کلونو کلونو راهیسې له موږ نه ګټه کړې ده. هغوی په دې پورې خاندي چې زموږ مشران څومره بې عقل وو، نور به داسې نه کیږي. د ولسمشر ټرمپ دا ټویټ د اروپایي کمیسیون د رئیس ژان کلاد جانکر د هغه خبرداري په ځواب کې و چې ویلې اروپایي ټولنه پر هر امریکایي محصول مالیه لګولی شي. که چیرې اروپا غواړي چې خپل زیات ګمرکي محصول نور هم زیات کړي او د امریکا هغو کمپنیو ته چې په اروپا کې تجارت کوي خنډونه پیدا کړي، نو موږ به د هغوی پر موټرو باندې چې زموږ هیواد ته په آزادانه ډول راوړل کیږي مالیه زیاته کړو. هغوی زموږ موټرو ته دا ناممکنوي چې هلته خرج شي. دا په تجارت کې ډیر ستر عدم توازن دی. په دا حاضر وخت کې امریکا 2.5% ګمرکي محصول پر هغو موټرونو لګوي چې په اروپا کې جوړ شوي دي، خو اروپایان د امریکا پر موټرونو چې په اروپا کې خرڅیږي 10% مالیه لګوي. ولسمشر ډونالډ ټرمپ له مکسیکو او کاناډا سره د نفته او نورو تجارتي معاملو په اړه وویل چې دای به نور دې ته اجازه ورنه کړي چې نور مو په پټو سترګو لوټ کړي. Hopefully the renegotiation will be successful. دغه چې مذاکرات به په بری سره سرته ورسیږي، که چیرې داس ونه شول نو موږ به لا ډیر بریالي شو. موږ د نفته له امله له مکسیکو سره په تجارت کې د کال 1 او 1 بلیون ډالر خساره کوو. ولسمشر ډونالډ ټرمپ وویل د چین، جاپان او شمالي کوریا په شمول نور هیوادونه هم له موږ سره داسې تجارتي معاملې لري چې د هغوی په ګټه دي، خو موږ پکې له خسارې سره مخامخ یو. موږ نور دې ته اجازه نشو ورکولی. موږ چین، جاپان او د جنوبي کوریا په وړاندې هم ډېرې پیسې له لاسه ورکوو. همداسې نورو هیوادونو ته هم. هغوی په دې پوهیږي چې زه څه وایم، ځکه هغوی د تیرو 15 کلونو په موده کې له دې حساب نه ځان ژغورلی دی. د دې تیرې اونۍ په اول ورځو کې ولسمشر ډونالډ ټرمپ اعلان وکړ چې دی نیت لري په راتلونکو اونیو کې پر وارد شوو پولادو 15% او پر الومونیم باندې 10% ګمرکي محصول ولګوي. هغه وویل چې دا تعرفې به تر ډیر وخت پورې مرعیل اجرا وي. نسیم ستانیزی، امریکا غاشنا تلویزیون، واشنگتن.